نو اوس د یو خوا قانون ختم کړی اف سی آر دی، بل د صحیح قایم نه کو، کومې وعدې دي چې د دوی سره کړې وه وعدې دي پوره نه کړلې. نو یو خو په دغې ځای کې ویکیوم ګیپ پیدا شو، مس مینجمنٹ د هغې د وجې نه وشو. بل د خلکو اعتماد ختم شو. نو په هغې ځای کې چې کوم میلیټنټس هغه واپس ریګروپ شو، په دغه ګیپ کې په دغه ویکیوم کې هغوی ته موقع میلاو شوله. مس مینجمنټ جانان مس مینجمنٹ په پولیټیکل ساينس کې پردې اچولو ته وایي. د یو انسان د یو ادارې د یو ریاست په ظلمونو، په ناانصافۍ او په قتل او غارت باندې چې پرده چې کنه، نو په پولیټیکل ساينس کې مونږ وایو چې مس مینجمنٹ شو. لکه قانوني لاره چې ولګوري، لکه سپینه پرده پیچي. نو تاسو داوا وه چې اف سی آر کله ختم شو، الته ویکیوم پیدا شو، الته ترهګر راغلل، یو ځای شولو، بس فاټه کې ټول پښتونخوا کې حالات جی خراب شول. ځکه ولې د ریاست نه لږ مس مینجمنٹ شو، لږ لاندې باندې شو. دی جی دا په مس مینجمنٹ نه دی شوی، دا په پلانینګ باندې شوی دی. د دې پلانینګ دپاره زه دلایل او ثبوتونه لرم. فیصله به په دې ویډیو کې ټول خلکو کو چې دا هر څه په مس مینجمنٹ کیږي که دا په پلانینګ باندې کیږي. اولنې دلیل او ثبوت زما دا دی چې د سوات اپریشن نه پس 3 کاله پس یو قانون مخې ته راغی د فاټا او پاټا دپاره، د ملکنډ او سوات علاقو او د قبایلو دپاره. د هغې نوم د اکشن ان ایډ اف سیول پاور ریګولیشنز 2011. دې باندې د پېښور او پښتنو کې چې هر یو قانوندان له تاسو لاړ شي چې کوم سړی په قانون پوهېږي او عدالت کې پریکټس کوي، هغه به تاته ووایي چې دا د اف سی آر نه هم زیات تور او ظالمانه قانون دی. دا د اف سی آر نه هم زیات ډریکونین لا ده. دا د اف سی آر نه هم زیات ظالمانه او د پښتنو حقونو خلاف قانون دی. اکشن ان ایډ اف سیول پاور 2011 څه شی دی؟ په دې کې مختلفې نقطې دي، زه به تر لږې غوندې درکړم، نور ریسرچ په تاسو کې. په دې کې یو نقطه دا ده چې افسرانو ته ادارو ته مکمل اختیارات دي چې هغه ولس سره هر څه کولی شي. په چا باندې شک راشي چې دا ترهګر دی، اوچتولی هم شي، مړ کولی هم شي. بل دا اختیار دی چې د هر چا په ځمکه باندې په هر ځای کې قبضه کولی شي. بل دا اختیار دی چې یو کس اوچت کې انټرنمنټ کیمپس په جوړیږي، هغې کې به اچي. انټرنمنټ کیمپس لکه څنګه چې په جرمني کې جوړ شوي یهودیانو دپاره. نو په دې کې مهمه نقطه په ټولو کې دا ده چې په دې کې دون اختیارات ادارو ته ورکړل چې دې نه عدالت تپوس نشي کولی. د دې نه یو قانوندان هم تپوس نشي کولی چې دا کس ته ولې اوچت کو، دا کس ته ولې مړ کو، دا کس ته چې شک ته په شک ته پر تاسو سره ثبوتو. یو قسمه تپوس پم د هغه سړی نه کیږي چا سره چې ټوپک دی او زور دی. دا قانون د فاټا او پاټا دپاره راغلی. دا قانون بیا استعمال شو او موږ ټولو ته پته ده څنګه استعمال شو چې یو کس نه تپوس نه کیږي چې ته څوک اوچتی او څوک مړ کوې. نامعلوم افراد پیدا شول. یو کس یو ځای کې امن دی، هلته ته بدامني کول غواړې چې هلته مدنیت ته ستا رسایي وشي، هلته ځمکې ته ستا لاس ورسي، هلته به بدامني ته څنګه پیدا کړې؟ هلته خلک اوچتوه، زما په شک و، ترهګرو مړ مې کو. هلته حالات هم د دې قانون د وجې دلایل پیدا شول چې هلته امن خراب شي او هغې ځای دپاره اپریشن دپاره لاره کولو شي. اوس دا قانون ولې راغی په 2011 کې؟ تاسو به سوچ کوئ. د سوات اپریشن کې چې څونه ظلم پښتنو سره شوی، څونه پښتانه معصوم مړه شول، مشران، ماشومان، ښځې، ځوانان، څونه ځمکې چې قبضه شوې، څونه کورونه چې روان شول، څونه ظلمونه چې وشول، څونه اکسټورشن چې وشو، چا نه چې څونه بتې واغستلی شوې، په زوره پیسې واغستلی شوې، چې د هغې ټولو حساب کتاب ونه شي. نو دا قانون په 2011 کې راغی. په دې قانون کې بیا یو نقطه لیکلې ده، دلته به زه تاسو ته وښیم چې دا قانون به اپلای کیږي د 2008 نه. راغی په 2011 کې، خو دا قانون به اپلای کیږي 2008 نه. ولې؟ چې د سوات اپریشن حساب کتاب، قانون، عدالت، ادارې نورې د ایجنسیانو نه ونه غواړي، د فوج نه ونه غواړي چې بس مونږ څه کړي دي، د قانون لاندې هم کړي دي، دې کې تاسو مونږ نه تپوس نشئ کولی. نو دا 2011 کې د امیر حیدر خان هوتی چیف منسټر و، د هغه د لاس لاندې دا قانون په پښتونخوا کې فاټا او پاټا باندې راغی. اوس زما دعوه ده چې دا هر څه په پلانینګ باندې شوي دي. دا ولنی دلیل و. تاسو د اف سی آر خبره وکړه چې اف سی آر ختم شو، نو ویکیوم پیدا شو. اف سی آر ختم شوی نه دی جانان، د اف سی آر نوم بدل شو. د زیاتره پښتنو دا سوچ ته چې بس کاغذ کې په آئین کې 25th امندمنت، 25م امندمنت شو، اف سی آر ختم شو. هغه صرف کاغذي کارو. په ریالټي کې په ځمکه باندې، حقیقت باندې اف سی آر په ځای
په 2019 کې بیا دا قانون راغی په 2019 کې ځکه 25م امندمنت چې دی هغې د قبایلو ټول قانونونه ختم کړل FCR هم ختم کو او 2011 والا ایکشن ان ایډ اف سیول پاور هم ختم کو خو ادارو ته واپس طاقت پکارو واپس مدنیات پکارو واپس ځمکه پکارو واپس هغه د وسلې چلولو دپاره میدانونه پکارو نو 2019 کې د فاټا زم کېدو نه یو کال پس دوباره دا قانون راوستو ایکشن ان ایډ اف سیول پاور 2019 شافرمان گورنرو شافرمان دا قانون مخې ته راوستو په توره تیاره کې چاته مونږ وی نه اسمبلی ته نه قانوندانانو ته چاته نه او دا قانون شافرمان پاس کو د دې خلاف بیا یو وکیل شبیر احمد گیګیانی پټیشن واچولو چې دا ټیک نه دی نو د دې پټیشن منظوري چې کله وقار احمد سیټ جج وکتله هغه وی چې دا خو ظلم دی دا خو غیر آئینی دی د پاکستان آئین مکمل خلاف ورزي ده دا قانون دا غیر قانوني دی ختم کو چې ختم کو د صوبایي حکومت د PTI د صوبایي حکومت خپل وکیل ایڈوکیټ جنرال شمیل بټ لاړو او سپریم کورټ کې کیس واچولو چې دا ولې پېښور های کورټ دا ختم کو صوبایي حکومت واپس دا قانون دغه کولو لپاره کوشش وکړو د PTI حکومت سپریم کورټ په سټے واغښتا د صوبایي حکومت په سټے واغښتا چې دې باندې موږ له سټے راکې دا غي سټے د وجې په دې باندې بل سماعت بل هیرینګ نه ده شوی او دا قانون اپلای دی همدا قانون دی چې تل ادارو له اجازه ورکړي چې ته سړی اوچت کا په شک باندې مړې کا تا نه عدالت تپوس نه کوي ته ځمکه قبضه کا تا نه به څوک تپوس نه کوي ته سړی مړ کا تا نه به څوک تپوس نه کوي ته سړی قید کا 10 کالو د پرونته فیصله وکړه چې دې به مړ کېږي دې به جمدي وي تا نه به څوک تپوس نه کوي هغه سټې صوبایي حکومت په غشته و د PTI تر اوسه پورې دا قانون روان دی نو زه تاسو نه تپوس کوم چې دا په میس مینجمنت باندې وشو FCR ختم کونو وشو کنه دا پلانینګ دا قانون ایکشن ان ایډ اف سیول پاور ریګولیشنز 2019 چې راوستل دا پلانینګ باندې وشو اوس د دې قانون استعمال تاسو وایي چې ولې کېږي څنګه کېږي د دې قانون استعمال داسې دی چې تا نه ټول اختیارات تاله درکړي تا ته پلار ووایي چې دا بچی دا ګاډي والا او ګاډي کې تمانچم والا وسلم والا تا نه په لاره باندې یو ټرافیک پولیس تپوس نشي کولی نو هغه زوی به څه کوي همدغه کار ادارو سره وشو چې د PTI حکومت په سټې واغښته په دې کیس باندې او د پېښور های کورټ فیصلې مخالف لاړل پېښور های کورټ پښتانه بچکول صوبایي حکومت وویل چې نه دا قانون ښه دی دا پرېږده چې سټې پې والو ادارې راغلې او اوس باجوړ کې چې کم بدامني ده دا څنګه جوړه شوه دا داسې جوړه شوه چې په چا باندې ته شک ته مړې کا خلک غوغا شروع کی مولانا خانزیب او نور اخوا دیخوا تپوس خو نشته کړه نو دا په میس مینجمنت باندې نه کېږي جانان دا په پلانینګ باندې شوي دي اوس ټول پښتانه وایي چې د باجوړ کې اپریشن د حالت خراب دي بدامني د پښتونخوا کې هر ځای کې د دې علاج څه دی نو زه د دې علاج در کوم حل در کوم ځکه تاسو په حل باندې زیات فوکس کوئ د دې حل دا دی او دا پیغام علي امین ګنډاپور ته دی چې ته ځان ته وایې زه د پښتنو حقوق دپاره ولاړ یم زه د ظالمانو سره نه یم زه مظلومو سره یم زما لیډر هم دا د جیل کې دی نو منافقت پرېږده او پښتنو ته د دې حل زه وایم او دې حل باندې عمل وکړه د دې حل دا دی چې کومه سټې تا په دې قانون باندې راغښتې ده ستا حکومت PTI هغه سټې د سپریم کورټ نه واپس واله او د پېښور های کورټ فیصله به پخه شي چې دا قانون غیر قانوني دی نو دا ایکشن ان ایډ اف سیول پاور به د پښتونخوا نه ختم شي او د ادارو نه به ټول اختیارات واغستلی شي واپس په لا اینڈ اورډر سچویشن به ټیک شي دا د دې مسلې حل دی خو څنګه چې شافرمان په تور شپو کې دا قانون راوستو په 2019 کې څنګه چې د چیف منسٹر امیر حیدر خان خوتی په پاور کې داغه په لاس کې داغه لاندې دا قانون پاس شو دغه څنګه چې شافرمان سو نه کړل څنګه چې حیدر خان هوتی سو نه کړل دغه سي علي امین ګنډاپور هم سن شي کوله نو فیصله پتا سو دا کمنټ کې ماته وای چې دا هر څه په میس مینجمنت وشول کدا هر څه په پلانینګ باندې وشول مننه